سلامونه دوستانو، امید لرم چې روغ او جوړ به ستاسو. دوستانو نن زه په ډیر زیات خوندور او په زړه پورې ویډیو کې راغلم. په دې هیله دوستانو چې ویډیو مو خوښه شي. دوستانو که ویډیو مو لایک کړی نه وي نو ویډیو لایک کړئ او ویډیو له نورو دوستانو سره شیر کړئ. او دوستانو که چیرته زموږ چینل میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړئ نو په ډیر درنښت باندې هیله کوم نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې دغه کوم د ګینټي نشان یا د بیل نشان چې دی دغه هم در سره وي. په ټیکنیکل هر ډول ویډیوګانې زموږ په همدې چینل کې تاسو کتلی شئ نو مهرباني وکړئ زموږ چینل تعقیب کړئ. نو رادرومو دوستانو ویډیو شروع کوو. نو دوستانو اهنه تاسو به ویډیو د دې په باره کې ده چې څنګه مونږ کولی شو چې مونږ په خپل موبایل کې یو داسې کوډ استعمال کړو چې مونږ ته هیڅوک هم ونشي کولی چې مونږ ته زنګ وهي او مونږ کولی شو چې هر چا ته زنګ ووهو. نو دوستانو رادرومو ویډیو شروع کوو. نو دوستانو تاسو به لومړی دلته راشئ فون ته. فون ته به راشئ. په فون کې به تاسو لومړی ورکړئ د ستوري بټن به ورکړئ، بیا به هم دغه د ستوري بټن ورکړئ. کله مو چې دوه وارې ستوري بټن که بیا به دوه وارې د صفر اپشن ورکړئ، یعنی د صفر اپشن به ورکړئ. صفر صفر بیا ما دوه پیره صفر بیا به دوه تڼۍ کېکاږئ او بیا به هم د ستوري تڼۍ کېکاږئ او بیا به صفر او و و و تڼۍ کېکاږئ بیا به هشت یا د ترم بیا تڼۍ دا به ډایل کړئ. کله مو چې ډایل کړل دوستانو اوس تاسو وګورئ چې ستاسو هغه کوم وګورئ دوستانو تاسو ولیدل چې اوس هغه زموږ په موبایل باندې چې کومه اوس هیڅوک نشي کولی چې زموږ موبایل ته زنګ وهي او مونږ کولی شو چې هر چا ته زنګ وهو. دوستانو پاس په کونج کې تاسو وینئ. دوستانو اوس دغه طریقه غیر فعاله کړو، یعنی زه نه غواړم چې ماته دې څوک زنګ ونه شي کړی، یعنی زه غواړم چې هر څوک دې ماته زنګ وي او زه دا طریقه غیر فعاله کړم. د غیر فعاله کولو لپاره به ترم بیا ووهئ دوه وارې او بیا به صفر صفر او دوه ووهئ او بیا به هم ترمبی ووهئ او دا به ډایل کړئ. دوستانو اوس کولی شئ چې هر چا ته هر څوک تاسو ته زنګ وهي. نو دا دوستانو ډیره زیاته خوندوره طریقه ده. په دې هیله چې طریقه مو خوښ وي. که طریقه مو خوښ وي نو مهرباني وکړئ زموږ چینل میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل همدا اوس در سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه دوستانو، خوشحاله اوسئ. یوټیوب چینل میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي. مننه، خوشحاله اوسئ.